بسم الله الرحمن الرحيم خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ پشاور گریڈ 5 پنزم ماشومانو السلام علیکم په دې ویډیو کې موږ تاسو ته د پنزم کلاس میتھمیټکس د پیرنی ایکسرسایز نه شروع کوو ٹھیک دی بچیا په میتھمیټکس تاسو پنزم کلاس کې پیلنه چې کوم یونٹ ته هغه ته موږ وایو هول نمبرز اینڈ آپریشنز ٹھیک دی په دې نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو څو ټرمینالوجیز وایو چې دا د دې ایکسرسایز د حل کولو لپاره ضروری دي ایکسرسایز نمبر 1 موږ سره دا دی د دې لپاره دا کوم خبرې چې دی ویډیو کې تاسو ته موږ کوو نو دا انتهایی ضروری دي په دې باندې چې موږ پوه نشو تاسو په دې باندې پوه نشئ نو دا ایکسرسایز به نشئ حل کولی دا خبرې راځي چې زه تاسو ته وکړم او تاسو په ځان هم پوه کړئ بعد دا غینه به دا ایکسرسایز تاسو ته اسانه وي او په خپله به کولی شئ ټیک ده بچیا د دې یونټ نوم دی هول نمبرز اینڈ آپریشنز هول نمبرز څه ته وایي بچیا هول نمبرز هول نمبر څه ته وایي هغه نمبرز چې د هغې د درې خبرې نه وي هغې ته موږ هول نمبر وایو هغه نمبر چې هغې کې نیګیټیو وي ماینس 1 ماینس 2 ماینس 3 ماینس 4 چې نیګیټیو هنسوي دا به هول نمبرز کې نه راځي نمبر 1 دویم چې کوم کې فریکشنز فارم وي فریکشن فارم 1/2 فارم وي یعنی 2/3 4/6 8/2 چې دا شکل پکې موجود وي یو انسکه دا به هول نمبرز کې ناراضي دریم چې په کم کې موږ سره ډیسیمل موجود دي ډیسیمل وای اشاریه ته پوینټ ته لکه 2.3 5.4 6.5 په دې د منځ کې اشاریه شته بالکل شته نو دا موږ سره هول نمبرز کې ناراضي د دې درې وانو نه علاوه چې څومره نمبرز دي د زیرو نه شروع کړي د زیرو دې کې شامل دي ښه 1 2 3 4 5 6 انفینایټ زور پسې چې څومره هنسې تاله درجه ویلې شي دا ټولې هول نمبرز دي خو دا درې خاصیتونه یا دا درې سیزونه چې پکې وي دا به هول نمبرز نه وي ټیک شو بچیا بیا دې موږ سره دا وګوري آپریشنز آپریشنز څه ته وایي آپریشنز ویلې شي د دې نمبرز جمع کول منفی کول ضرب کول او تقسیم کول دې سلور وانو ته ویلې شي آپریشنز نو د هول نمبرز به موږ آپریشن څنګه کوو دې ته وایي اډیشن ٹھیک شو د دویم ته وایي سبټریکشن ٹھیک شو د دریم ته ویلې شي ملټیپلیکیشن او د سلورم ته ویلې شي ډیویژن نو دې سلور وړاندې ته موږ وایو آپریشنز ٹھیک شو بچیا ښه د دې نه بعد چې کوم دی موږ سره دی دوه خبرې راځي یو ته ویلې شي ګوره ډیجټس هنسو ته وایي که نه ډیجټس موږ دو شکل کې لیکو یو ته موږ وایو نمبرز او بل ته وایو ورډز لکه یو انسه ده دا ما داسې ولیکه نو دا نمبرز کې مه ولیکله او دا موږ ولیکه او ان ای 1 دا ما ورډز کې ولیکه داسې به نه وایي چې انګلیش کې مې ولیکه ورډز کې ما ولیکله انګلیش کې مې ویلی چې خو پرفیکټ لفظ دا دی ٹھیک شو مثال داری موږ سره 235 235 نو دا زه لیکم 235 نو دا ګورم ورډز کې لیکم لګیا ما دا نمبرز کې لیکم لګیا ما پوهیږئ که نه نو ډیجټس دوه قسمه کې موږ لیکو یو ته وایي نمبرز چې هغه دسي یا دسي او ورډز چې هغه دسي او یا دسي نو دا ورډز کې چې څومره غټه نمبر وي او تی په ورډز کې لیکلی شي نمبرز کې لیکلی شي ٹھیک شو بچیا لکه مثال اوس دا دواړه ضرور دي که نه مثال کې طور پر په دنیا کې موږ سره 391000 391000 بوټي دي اسې خو زیات دي بره لیول کې خو پنځم لیول پورې بس تاسو کتاب کې دومره ورکړي دي دومره بوټي دي موږ سره نو دا به زه په ورډز کې بیا څنګه لیکم چونکې د دې به ښې اړخ نه موږ شمار کوو 1000 10000 100000 نو دا به داسې شي 391 91 1000 اوس به موږ ته څنګه پته لګي چېرته دا داسې ویل کېږي او دا داسې لیکل شي د دې لپاره بیا انشاءالله موږ وروسته تاسو پوهیو ټیک ده بچیا دا مو شو د دې نه علاوه په میتس کې د پلیس ویلیو دپاره اسانتیا دپاره دا هنسې
منګه په کامه باندې بیلو انټرنیشنلی دا منګه د هر درې انسان بعد په کامه چو د خیر لخنه بشمارل یو دو درې به درې کدل ته یو انسان مثال او بلکم چې 5 4 9 2 1 3 نو پدې کې تاسو ګوري پدې کې تاسو یا فورم مسولې کوم دې درې نه بعد په کامه ولاګي به یو دو درې دینه بعد په خپل ودا یو پاتې شي مثال راشي دلته بل انسان دو پاتې شي کدرې مې انسان راشي 5 راشي نو دې سره به ته کامه دی خوانې لیکي ځکه دلته کامه لیکل ضرورت نشته دې نو کامه به تاسو د هر درې انسان بعد لګوي پلیس ویلیو او ویلیو د پاره دې اسانتیا د پاره او یا تاسو به منس کې لک سپیس ورکوي لک خالی ځای به ورکوي لکه داسې 4 9 2 1 3 4 لکشن سپیس په ورکوي که کامه نه لګوي که کامه لګوي به سپیس ضرورت نشته خالی زی ضرورت نشته دی ټیک شو بچیا دا مو شو دین علاوه تاسو په بوک کې 1 میلیون پوری هنسی دی 1 میلیون یا ساتي په 1 میلیون کې به او هنسی وي ښه 7 ډیجټس به وي 7 ډیجټس او هنسو کې به لکه 1 میلیون کې به شپږ صفر نه شپږ صفر زیرو ګان به کې یو دوا درې سلور پنځه شپږ او ون چې وسوله کوم دا 1 میلیون شو او 1 میلیون کې 10 لیک وي 10 لاک چوته موږ وایو وایي بچیا نو دا 1 میلیون خبره شوه او تاسو بوک کې د شپږو هنسو ټولو نه وړه هنسه چې کوم دا هغه موږ سره دا 999 ټیک شو ټیک دا درې هنسې دا دي او درې هنسې لکه 999,999 دا به موږ وایو څنګه دا به انشاءالله وروسته ترتیب سره موږ وایو وروسته ویډیو کې به تاسو ته بیا شو کمه دا ټولو نه وړه هنسه ده که دې سره 1 موږ جمع کړو 1 9 او 1 څه شو 10 یو حاصل شو نو دا به موږ سره بیا 10 شي یو به حاصل شي دا چې بیا دې سره جمع شي بیا به 10 شي یو به حاصل شي بیا به 10 شي یو به حاصل شي بیا 10 او یو حاصل نو 10 به شي نو دا موږ سره شو 1 میلیون لکه دې سره چې موږ صرف 1 جمع کړو دا به 1 میلیون ته وړي هغه به اوه هنسي اوس پوه شي بچیا دې نه علاوه چې کوم دې موږ سره دې ویلیو او پلیس ویلیو دا دوه خبرې به یاد ساتو پلیس ویلیو یو هنسه چې کوم دا هغه ویلیو څه ده او دې وی هنسي پلیس ویلیو څه ده ٹھیک شو په دې باندې به ان شاء الله موږ به بلې ویډیو کې خبرو کو او ځکه چې دا بیا وګدیږي بلې ویډیو کې به ویلیو پلیس ویلیو او ایکسپینډډ فان دا خبرې بو کو ان شاء الله بیا به موږ بلې ویډیو کې یونټ نمبر 1 تلل شو ځکه چې دا خبرې انتهایی ضروری دي په دې باندې چې پوی نه شون بیا به تاسو په دې ایکسرسایز یا یونټ باندې نه پویږي ٹھیک ده تر دې مدمه پورې اجازه ترا کوي او بریالي آباد وسی او کتابونو سره شوق ساتي میتس باندې پریکټس کوي ٹھیک ده خوشاله مو او آباد وسی ٹھیک ده الله حافظ